الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، التفسير بدرسونك منغا لسورة البقرة يوصل سلور دير شم نمبر آيات ترسيدلو إن شاء الله. باقيتنا أغبى إن شاء الله ننبينو أو دابا الدوري بيدرسونو كي آخريني درسي بدي ترتيب سرا سبانا وبا إن شاء الله مصري بأحكام بينو بقران كي وكم زكي جي أحكام ومسالي مصري فاغزي وبينو بدي آخريني آيتونو كي خبرة دي إبراهيم عليه السلام ودا غدا بچو روانوا چه إبراهيم عليه السلام آغا إنسان دي چه الله سبحانه وتعالى دا كعبية خزمتا غتا والا کرو ودا غزو إسماعيل تا عليهم السلام او بيا دا غيغ دعاقاني الله را نقل کري دي ودا غين بعد الله سبحانه وتعالى وي چه سوك دي إبراهيم عليه السلام دا دين نولي نوزاني بزور خمقل کري دي یا زاني بزور جاهل کري بيا رديو كو باغ يهودیان و نصاراو باني چه سوك دا وي چه إبراهيم عليه السلام و يعقوب عليه السلام من تا وصيت کرو چه تاسو يهودیت و نصرانیت مضبوط روني سي الله باغ خلقو باني مردو کو آخرني خبر آغا داوا چه الله وي دغ پیغمبران تیر شوی دی مخ کی داغوی دا پارا داغوی عملون دی استاسو دا پارا استاسو دی مصرف پا دی مکی نی چی داغا زمنگ پیغمبران دی و بس من کامیابی او دی مسئلی تفصیل منگل تا بیان کردو چی هر نفس تا با داغا دا عمل بدل ملاوی نو تا دا پلانی و دا علانی پا عمل بایندر ملگو بلکه خپل محنت و کوشش کوا كل نفس بما كسبت رهينة الله وي بسورة المدثر كي جي قيامت بورز بحر نفس دخبل عمل دلا سبني نخبل عمل اغا بكار رازي دا بكار نرازي جي بلانيسا بخاندان كي واغا خسلو يا تد خسل زوي يا تد بوجت نسب كي دا بكار نرازي جي سو بروس العمل لي دغين بعد الله سبحانه وتعالى وي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا أو ويدوي شي يهوديان يا نصرانيان هداية بهمومي دي ذكرتنا فدعوت دو يهوديت او نصرانيت يعني چه صرف هدايت دو وي يهوديان وي هدايت پا يهوديت كي دو نصرانيان سو وي وي پا نصرانيت كي هدايت نو دعوت بي ورکو داغي تربت چه راش يهوديشا یا نصرانيشا هدايت باتا ملاوش لدير خلق دا خبر كي چه منگا سوکو پلانوی چی منگم پا ہدایتیو پلانوی چی منگم پا ہدایتیو لازم با پلانو پلانوی چی منگ پا ہدایتیو دیشی سوک نشتی چی آغا دوی چیزا پا غلط ہے خود تعالی اللہ بصیرت تر کرے تو معلومے لگا سنگ چیتا پا روپے و پا ڈالر کی پرخ کے لگا سنگ چیتا پا روپے و پا ریال کی پرخ کے درشان پا دین کے ام پا مسئلہ با نزان پا وکے چی دا علم خبر کئی آغا دیسی دا دی علم خبر دیسی دا تو گورا کم یو دلیل بیانی کم یو حق بیانی کم خبر زلط کجی گی دا حق پا زلط بانی اثر کئی تا پوس بو کی دا یو علمنا دا بل علمنا و دا غی سرسر با دعاگانی غواری دا اللہ نجی یا اللہ ما تا ہدایت را کیا و ما تا حق علا روخ دا خلق خو اختلاف پدا کرد خو یا اللہ تبا کی ما حق تا ورسی اللہ و تحق واضح کی خب دی کار نکی گی چی سو وائیو او سوکو مولیانو گر وٹ کریو
یو کسوم په دنیا کې د سنشتي چاغه دا وای چې زه په غلطه لار روان یم او زه جهنمی یم هر یو به دا وای چې زه جنتی یم او صرف منګه یو نو چې څوک دا آواز وکړي چې موږ جنتیان یو موږ به سې روان یو چې وایي دا جنتیان دي خو یهودیان هم وایي موږ به جهنم ته څو ورځو له ځو څلوېښت ورځو له بیا به جنت ته ځو نو څوک به هغو پسې روان شو ځکه چې هغه وایي چې موږ به جنت ته ځو یا په نصرانیانو عیسایانو پسې روان شو هغه هم وایي موږ جنتیان یو هغو پسې روان شو په مبتدعینو پسې روان شو ځکه چې هغه وایي موږ هم په حق یو چې څوک آواز کوي ته پسې روانېږي ذکر رسول صلی الله علیه وسلم جلزان ام عام جوړوا او ما غچت ویل کی چې څوک ته څه आवाज کی دی بس روانې کی مؤمن د عقل خاوني او بصیرت والی خبرې ته سوچ کی ګوري چې دا خبره چې پلانې کی د کم ځنه کی د خېټ نه کی کی د قران او حدیث نه کی تا ته حق واځیش کوم خلکو چې به طریقه عمل کړي دی الله ته حق نصیب کړي خو چې ته خپل بنواچ او سوکو او سوو او ته به حق د کوم ځنه ښکارش نو دوی به دا دعوت ورکو قل ته ورته ووایا بل ملت ابراهیم حنیفا بلکې موږ تابعدار یو د دین د ابراهیم علیه السلام حنیفا چې کلک موحدو حنیف هغه شخص ته وایي چې مخلصي بعض علمای دا مطلب کوي او دغه شان حنیف هغه چاته ویل کیږي چې د شرک نه بالکل مایل یو په توحید باندې مضبوط ولاړ وي نو دا څوک ابراهیم علیه السلام نو یې پیغمبر ته ویته وایي چې نه موږ یهودیان کیږو نه موږ نصرانیان کیږو موږ روان د ابراهیم علیه السلام په لارې چې تاسو هم دا دعوه کوئ چې هغه زموږ مشر او موږ د هغه په لارې اصل کې خو د هغه په لارې موږ روان یو ولې ځکه چې هغه حنیف و حنیف دا چې هغه شرک نه کوو تاسو خو شرک کوئ د الله د پاره بچی ثابتوي او نسبت خپل ابراهیم علیه السلام ته کوي دوی دا چې وایي موږ د ابراهیم علیه السلام په لارې نو تاسو غوراشي وګورئ ابراهیم علیه السلام په کوم دینو هغه حنیف انسان او هغه موحد انسان تاسو په کفریات او شرکیاتو کې پراته او داو دا کوي چې موږ د ابراهیم علیه السلام په مذهب نو دا یو اهمه فائده ده ساتي چې په تشه دعوه باندې کار نکی دي چې خو یهودیان او نصرانیان وایي موږ د چا په لار روان یو وی موږ د ابراهیم علیه السلام په لار وینو وی موږ چې د ابراهیم علیه السلام په لار نه منو موږ الله وی تورته وی پیغمبر چې موږ د ابراهیم علیه السلام په لار روان و ما کان من المشرکین او نو غدا مشرکان د دلینا و سدین بعد الله سبحانه وتعالى دا امر کوي چې تاسو خپل ایمان دوی ته راخاره کوي يهود او نصارا او ته به ته پوښو کوي چې دا زمونږ ایمان دې په دې کې څه نقصان دي چې تاسو موږ له دعوت راکوي چې راشي يهودي شو راشي نصراني شو موږ خدای ټول پیغمبران منو موږ دا ټول آسماني کتابونه منو او تاسو یې نه منئ او بیا تاسو موږ له دعوت راکوي چې راشي زمونږ دین ته قولوا وای آمنا بالله موږ ایمان راوړې ده په الله وما انزل الينا او باغس چې نازل شوی دی مونږ ته وما انزل الى ابراهيم او باغس چې نازل شوی دی ابراهيم عليه السلام ته و اسماعيل و اسحاق و يعقوب والاسباط او اسماعيل و اسحاق و يعقوب عليهم السلام و داوي بچوتا وما اوتي موسى وعيسى او باغسه ورکړی شوی د موسی او عیسی علیهم السلام ته وما اوتي النبيون من ربهم او باغسه ورکړی شوی د نورو پیغمبرانو ته من ربهم د طرف د رب دا وینا په دې کې څه نقصان دی په دې ایمان کې څه کمې دی چې تاسو دعوت را کوئ موږ له جلا شي يهوديت ته راشي نصرانيت ته مو خو دغه پیغمبران ومنو کوم چې تاسو وایي چې زموږ پیغمبران دي او تاسو زموږ هغه نه منئ موږ موسی علیه السلام منو عیسی علیه السلام منو ابراهیم اسماعیل اسحاق یعقوب او دغه بچی علیهم السلام ټول منو او دوی نه منئ
دی یو پیغمبر راټینګ کړي نور نه مني هغه کمی چې راټینګ کړي هغه هم نه مني خو داو دا کې چې موږ دغه منو لکه څنګه چې مخکې موږ سره ایتونه تیر شو چې دی وایي وایي موږ صرف تورات منو نو الله ته چې تورات مني نو پیغمبران ولې وجني ولې د پیغمبران د وجل په تورات کې راغلي دي نه خپل تورات هم نه مني کوم چې تاسو وایي چې موږ یې منو لا نفرق بين احد منهم منگا فرق نراولو پمینز ده چاکی ده دوینا یعنی ایمان راولو کی منگ پا پیغمبرانو کی فرق نراول پا طولو بایز منگ یو شان ایمان ده ایمان مسئله ده نور ده دوی مرتبی اغی کی فرق شتی تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض را بشی پا دریم سپارا کی چی ده پیغمبران دی اللہ باز غور کردی ده ما پا بازو بانی نو ده طولو درجه یو شان نده خو ایمان کی فرق نشتی ایمان به ټول باندې یو شان راولي نو دا پیغمبران ټول یو شان دي په دوی کې غوره پیغمبران هغه اولو العزم دي اولو العزم پنځه پیغمبران دي نوح علیه السلام او ابراهیم علیه السلام موسی عیسی علیه السلام او رسول صلی الله علیه وسلم او بیا به دي پنځه وانه کې غوره چې هغه زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا پیغمبران پا دوی که با فرق نکه دا ایمان پا مسئله کی ایمان و بطولو من یو شان راولی هرچی را دوی مقام و مرتبه دا نو باقی که فرق شتی بعض پیغمبران اللہ غور کری دی دا بعضونا و نحن له مسلمون او من خاص دا دغالا تابداریو دا زمانگا ایمان دی چه اللہ را تسوی اغا کو او یهودیان او نصرانیان او مشرکان دو خپل من مانی کوي مخکې تیر شو موږ سره د دوی هغه هیلې الله ورته وایي یو څه دوی کوي بل څه الله یې یو کار نه منع کوي دوی کوي الله ورته یو کوي دوی نه کوي او موږ خو تابعدار یو الله چې راته څه وایي هغه منو فان آمنوا بس که دوی ایمان راوړو بمثل ما آمنتم به په شان د هغه چې تاسو ایمان راوړی دی په هغې فقد اهتدوا يقينا دوی تب هدایت ملوشی و دیزی که دا خبره دا ساتی چی اللہ سبحانه وتعالی دا صحابه کرام و ایمان اغا معیار گرزوله تاکر دیزی که فا این آمنو بمثل ما آمنتم سنگ ایمان چی تاسو روله دا سوک تی صحابه کرام تی نو که دی یهود و نصارا و مشرکین و دیسی ایمان روله لکه سنگ چی دا صحابه کرام نو دا پا هدایت شو دویمه مساله امام مالک رحم الله وی د صحابه کرامو په زمانه کې چې کومه خبره دینو هغه وسوم دین دی او په هغه کې چې کومه خبره دین کې نه حسابېده نن هم په دین کې نه حسابېږي مطلب دا چې نوي کارونه وبه کې نه کې دا قصې مې چې د بدعات او خرافات زموږ په دې ملکونو کې ده او د صحابه کرامو په زمانه کې نه و صحابه کرام د چا په لار روان وو د رسول سلام په لار روان قرآن و حدیث دغوی منهج کم زی که با قرآن و حدیث دغوی تو ملاو شو بایی به عمل کهو مسلم دقا منهج چی تخپل کی او پا دغلا روان شی اللہ با تا هدایت در کی و دیزی که دا خبر خواهزی که با دی سوک نبوی گی نظام چی دی با پا زن با پزور جاہل کرے اللہ وی وی دا دی صحابه کرام و پلار چی روان شو هدایت با تا ملاو شی بس خبر ختم شو توس پا دی پسی مگر زی چی پلانے و اللہ نے تو دی پسی اگر چی صحابہ کرامو لارسوا صحابہ کرامو دا چا تابداری کردی دا صحابہ کرام پا کم مذہب و مسلک بانیو دا معلوم کر چی دا دی معلوم کرو بیا دقا مسلک و مذہب تراتین کر نسی تا بہو رسی حق تا بہو رسی وَإِن تَوَلَّوْا او کدوی وگر زیدل فإنما هم فی شقاق نو یقینا دوی بسخت اختلاف کی دی دیزی که اللہ سبحانه وتعالی دا خبر بین کرد که دوی تا نمخ والا و دوی بسخت دشمنی کی دی تا سر حالانکه دا حق دوی تا معلوم دی خود دشمنی دل اصلا دوی با دا حق ستا دا بنامنی دا زد او عناد انسان دا کم جنگ ورا کم جیتا ورسی دیر پیری انسان تا بخپل پتی چی گره دا پلانه پا حق دا خود زد و دا عینات دا سر آغا حق نمانی فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ
نو زرد چی د دوی مقابلی ته بستاد طرف نه پورشی الله د تسلی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې پیغمبر غم مکو دوی خو دشمنی کې دی فإنما هم فی شقاق په سخت دشمنی کې دی تاسو په سخت اختلاف کې خو ستا د طرف نه دوی سره مقابله څوک کوي هغه به الله کوي وسیکفیکهم الله قرآن کې داسې ډېر آیتونه براشي چې الله خپل پیغمبر له تسلی ورکړي چې پیغمبر غم مه کوه زه در سره یم او بیا دغه تربیت رسول صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته ورکړی چې کله هجرت یې کو او په غار کې دننه و ابوبکر صدیق ردن رسول صلی الله علیه وسلم ته یا رسول الله مشرکان دلته راغلي نو هغه ته وی لا تحزن ان الله معنا الله زمونږ سره دی او ټولو مؤمنانو ته په دې کې زیری دی چې کله هم تا سره څوک په حق باندې دشمني کوي نو غم مه کوه الله به ستا مرسته کوي او الله به ستا دفاع کوي فسیکفیکهم الله وهو السميع العليم او هغه په هر څه به او هغه اورېدونکی په هر څه باندې پوه دی دا صفت دلته دې لپاره وړو چې یعنی دا مشرکان چې تا ته څه وایي د یهودو نصارا الله وایي زه اورم او دا نوټ کېږي ټول بلا ورسلنا لديهم يكتبون الله زمونږ ملائک تی هغوی دا خبرې لیکي دا خو نه چې به دوی وکړو خبره ختمه شو نو الله دا خبرې اوري په خپله به پوه دی کرام کاتبین ملائک هغوی لیکي ولې هر څه به تپوس کی صبغة الله تاسو ځان رنګ کوي په رنګ د الله دلته رد دی په هغه نصاراو باندې خصوصا چې کله به څوک نصرانی شو نو هغه به زیړ رنګ راواغستو هغه به په ځان ولګو او چې چا به دا زیړ رنګ په ځان ولګو نو بس دا به څه شو دا به وي حقیقي نصرانی دی او دا الله به خلی نو الله وایي چې دغه رنګونو له اعتبار نشته ځان رنګ کوي فرنگ دا اللہ صبغة اللہ یعنی دا اللہ دا دین چی کم رنگ دے زن باغی بانی رنگ کے ومن احسن من اللہ صبغة او سوک دیر خیست دے دا اللہ نا پرنگ کے ان دا رنگ دا اللہ دا دین چی کم رنگ دے دا دین خیست رنگ دے چا سر دے او دیزی کے فائدہ و حکمت دین تے سوی رنگ دا حکمت یا ساتھ او فائدہ رنگ ظاہری شے دے که باطنی ظاہری نو دیوال لچ رنگ ورکی دا دی رنگ دلا سا دیوال یا خیستخ کاری یا و بد رنگ اخ کاری نو دا دین دم انسان بانے لپاس رخ کار کی گی او دا دا خائص اغب لیری گی نو دلتا دو مسئلے یو مسئلہ رد دے پا خلکو وانی کم چوی چی ایمان صرف پزرکی دے ہو نه ګیرې ته زورشت او نه مانځه ته او نه پردې ته ویست خو ایمان په زړه کې پکار دی ګو صحیح د ایمان په زړه کې پکار دی خو دا رنگ به راښکاره کیږي په دې بدن لپاسه دي چې که الله ځان رنګ کوي په دغه دین کې او چې ځان دې پکې رنګ کړو نو ته به پکې بالکل رنګ چې هر چا ته به ښکاره کوي نو چې هغه رنګ مخامخ ښکاري نه او ته په زړه کې ایمان دی مطلب دا شو چې دا رنګ دې صحیح نه دی ورکړی ځان دې صحیح نه دی رنګ کړی د الله په دین کې دویمه خبره د الله په دین چې رنگ شوي نو ظاهري چې څومره اعمال لي هغه ټول به ستا ښایسته کیږي او باطن خو الله ته معلوم دی خو ظاهري اعمال به دې ښایسته وي شکل به ستا ښایسته وي په شکل کې به دې نور وي ستا اخلاق به ښایسته وي ستا ناسته پاسته به ښایسته وي د هر څه ښایسته کیږي په دې چې کله ته د الله د دین چې کوم رنګ دی په هغې باندې ځان رنګ کړي او دین خیسته رنگ بل نشتی تا سو با دیر دیسی کسان وینی جاگا بدا دعوه کهی چیز خم مسلمان موزه دا عباد کم دغه کم و ظاهری دیسی نخ کاری چی ده خم مسلمان دی نه داگه دا مخ نپتلی نه داگه دا عمالو نه نو پوشه چی ده زن نده رنگ کرده در اللہ با دین بانی او چی کل دی زن سم رنگ کم نو اللہ سبحانه تعالی بتاله ایمانی خایست درکی چې بیا هر مؤمن تعینی ناغه به اندازه لګولی شي چې دا سړی څه دی دا دیندار دی.
ونحن له عابدون او من خاص غد پر بندگی کون کیو اوس دلته بل مسله غدا ده چې يهود و نصارى و با دا خبره کوله چې من الله تستا سنن اجدی دا به مسلمانانو ته وی من الله تا نجدی و پا دوی بانی رد چی دغا اللہ تاسو منی منگی منی منگ ما عمال کو تاسو ما عمال کوی فرق منگ و تاسو کی داده چی منگ مخلص یو او تاسو پا عبادت کی اخلاص نشتی خالص تا اللہ پر بندگی نکوی نو تاسو سنگ نجدی شوی زمانگ نا اللہ تا قل تورتو آیا اتحاجوننا فی اللہ آیا تاسو منگ سرا جگڑی کوئی پا بارد اللہ کی وہو ربنا و ربکم او حال دا چی اغرب زمنگ دے او رب استاسون دے ولنا اعمالنا او زمنگ دا پارا زمنگ عملنا دی ولکم اعمالکم او استاسو دا پارا استاسو عملنا دی ونحن له مخلصون او منگا غد پارا اخلاص کون کیو چی دا پا ہوئی کی نشتی نسوک اللہ تنجدیشو مسلمانان اللہ تنجدیشو لیکن چلی مسلمانان عبادت اگر یوازل اللہ دا پارا ام تقولون آیتا سوائی ان ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب والاسباط چی یقینا ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب علیہ السلام او داغب بچی کانو هودا او نصارا وغو یهودیان یا نصارا دوی بدا خبر کولا کنی چا غصو یهودیان و اغی یهودیان و نصارا و سوی اغی نصاریان قل تورتو آیا اانتم اعلم ام اللہ آیت تاسو خبوی گئی کالا تاسو تا داغوی مذہب خمالون دے کالا تا مالون دے سن تاسو دا داوی کوئی چا غی یهودیان وغا نصرانیان حالانکہ دوی تا پخپلن پتوا چی داغوی دغا مذہب نو دا کم چی وست باطل دوی جوڑ کلے نزک اللہ سوئی ومن اظلم او سوک دے لوی ظالم دے من من داغ چانا کتم شہادتا عنده من اللہ چی پتے حق چی دا دسر دے دا اللہ دا طرفنا حق و تا معلوم دے و پتے ودن خلوی ظالم بیا بل سوک نشت وما اللہ بغافل عما تعملون او ندی اللہ نا خبر داغ عملون نچتا سوی کوئی تلک امت قد خلت دغ پیغمبران یو دلد چی مخی تیر شوی در لها ما کسبت اغوی دپارا بدل داغ عملون دا چی اغوی کری دی وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ او ستاسو دا پارا بدل دا آغا عمل دا چی تاسو کڑے دے وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ او تپوس بنکی گی تاسو نا دا آغا عملونو چی آوی بکول دیس ایت خو پرون تیر شیر والتے تفصیل شیر وستدین بعد بخبر دا قبلی شروع کی چلا قبل اللہ سبحانہ وتعالی بدلک قبل رسول صلی اللہ علیہ وسلم ببیت المقدس ربط مخکو وحکم دچا اللہ سبحانہ وتعالی او داغین مخکی بے مخکو کابیتا خود اللہ بحکم صلی اللہ ببیت المقدس بے مخکو او برا ابن عازم رضان روایت تے بسی بخاری کشتی چا رسول صلی اللہ علیہ وسلم چکل حجرتو کو راغے مدینی تا نو تقریبا شپارس یا ولس میشتی موز اغا بیت المقدس تا کرے او بیا اللہ سبحانه وتعالی پیغمبر تاوی چلا مخ وگر زوا کم تربتا دا کعبی تربتا دا دیر غٹا مسئلہ بیا جوڑش دا یهود و اعتراضات دا مشرکان و اعتراضات دا پا یوزی من تو راجمشو چی سنگ تا سو دا خبر اکڑا سنگ تاسو
بیت المقدس ته مخکو مشرکین غو مخکې نه اعتراض کو چې ته زری ابراهیم علیه السلام په دین یم. نو ابراهیم علیه السلام خو به کوم ځای ته مخکو؟ هو کعبې ته بیت المقدس ته مخکې. بیا چې بیت المقدس نه کعبې ته شو یهودیانو وي دا څنګه دا استاذ سره دین والعیاذ بالله چې توغې شوې کله یو ځای ته مخکې کله بل ځای ته مخکې. اعتراضات ډېر زیات شو. الله سبحانه وتعالی دا آیتونه نازل کړو او د دې آیتونو د دې ځای نه وروستو الله به د دې امت مسلمه تربیت کوي، قوانین به ذکر کوي، آداب او احکام به ذکر کوي، د جهاد مسائل، کورنی مسائل، د بچایي مسائل، انفاق فی سبیل الله مسائل، ډېرې مسلې به راځي. او انشاءالله په روان درسونو کې به تاسو دغه احکامونه ښه خبر شي او دغه درسونه به انشاءالله تاسو ته ښه فایده میلاو شي، ځکه چې په کې به مونږ چې څومره احکامات دي چې هغه تعلق ساتي د عباداتو سره او د عقیدې سره هغه به انشاءالله واضح کوو. الله دې مونږ له توفیق راکړي. نو اولنۍ مسلې دلته شروع کړه د څه د قبلې دا آیتونه به ووایو او د دې وضاحت او بیا به چې کوم احکام د قبلې سره تعلق ساتي هغه به انشاءالله ذکر کوو. سيقول السفهاء من الناس زردت ويبا كم عقل دخلكنا ما ولاهم عن قبلتهم سشوال والدويد قبل دوينا التي كانوا عليها هغت ودوي باغي باندي كما قبل بيت المقدس الله دا قمقلان به اعتراض لازم کوي چې څنګه دوی دغه قبلې نه واورېدو چې دوی ورته مخ کو. قل ته ورته ووایه لله المشرق والمغرب دا الله دپاره مشرق او مغرب دی. داسې خبره شو چې الله وایي دې طرفته مخکه مخې که الله وایي دې طرفته مخکه مخې که ټوله بادشاهي د الله ده. په دې کې اعتراض د کوم ځای نه راغی؟ خو د الله دین دی او لا يسأل عما يفعل. دا الله نه تپوس نه کیږي چې الله ته دا کار ولې وکړو او نه دې څوک کولی شي. نو چې مشرق هم د الله دی، مغرب هم د الله دی، دا دنیا ټوله د الله ده، نو د الله نه څوک تپوس کولی شي؟ خو بس الله ووایي دغه طرفته مخکې يهدي من يشاء الى صراط مستقيم هدایت کوي چاته چې وغواړي نیغې لارې ته. هدایت دا ټول الله په لاس کې دی او چې کله ستا رابطه د رب العالمین سره مضبوطه نو هدایت به ورته میلاو شي. بله خبره دې ځکه الله دا بیانوي چې دا قبله چې ما تاسو له درکړه نو دا په دې چې تاسو غوره امت یې نو دا د الله د طرف نه یو نعمت دی چې دې غوره امت ته غوره قبله ورکړه. او د کعبې طرف ته مخ کول دا غوره دي بیت المقدس طرف ته د مخ کولو نه، دې غوسه شک نشته. مسجد حرام چې هغه مکه کې دی او مسجد نبوي بیا به دویم نمبر دی او بیا بیت المقدس دی. مسجد حرام کې یو مز بسو دی په یو لاک او په د رسول صلی الله علیه وسلم په جمعات کې یو مز بسو دی په زر او دا ضعیف حدیث کې دی 50,000 دا بس خلک خیال هم کړی نو 50,000 ذکر کوي. 50,000 په صحیح حدیث کې نشته. زر یو موز په زر او په بیت المقدس کې یو موز په 1500 یا په 50 باندې. نو غوره جمعات د ځمکې په دې مخ هغه مسجد حرام دی، بیا د رسول صلی الله علیه وسلم جمعات، بیا بیت المقدس. دا بس خلک وایي درې حرمونه، حرم مکی او حرم مدنی او بیت المقدس، دي ته حرم وایي. نو دي ته حرم ویل نه دي پکار. مکی ته حرم په دې وایي ځکه چې هلته الله سبحانه وتعالی بعض کارونه حرام کړي. دغه شان مدینه کې رسول صلی الله علیه وسلم بعض کارونه حرام کړي. خو دا خبره د دغه لپاره نشته د بیت المقدس لپاره. ناغیت حرم ویل نه یی پکار.
دا غور قبل الله دی امت لور کړه زکه چې دا امت سره غور امت وكذلك جعلناكم أمة وسطا أو دغشان من قتاسو قرز ولي أمة غرا وسطا غرا عدل وإنصاف ولا نبقى أمتون كي غرا أمة غدا أمة أو حديث كي درجي چي منك بالدنيا كي آخري و بآخرت كي أولنيو اولنه امت چې په پولیس سرات باندې په تیری غږ دا امت اولنه امت چې جنت ته باندې نوزي هغه دا امت او د ټولو نه زیات چې په کوم امت هغه دا امت ځکه اسراء او معراج په واقع کې چې کله رسول صلی الله علیه موسی علیه السلام نه تیر شو نو موسی علیه السلام په جړا شو وی زمانه بعد دی راغلی او تابعدار زمانه زیات دا الله شکر وباسي چې الله سبحانه وتعالى په دې امت کې پیدا کړی دا په امتونو کې غوره امت ته وكذلك جعلناكم أمة وسطا عدل وإنصافا زموږ عقیده زموږ نظریه زموږ منهج د وسطیت عدل وإنصاف ورنه افراد کوو نه تفرید کوو نه د حد نه اوړو نه کمیږو لکه په هغې د مثال درکم دا همه مسله د رسول الله صلی الله علیه و برکاته منګه د حد نه ولو چې رسول الله صلی الله علیه و برکاته کو د چا درجه ته ورسو د الله درجه ته نه او نه د رسول الله قدر کمو چې رسول الله روالو د عام امتی په شان د عام مولا په شان کو چې مولیانو خبرې او د خبرو په مقابله کو چې کما خو خو هغه زمو منو د سیم نه کو نو موږ په منځ کې پیغمبر غوره دی په ټولو مخلوقاتو کې خو دومره دی چې د الله درجې ته نه رسي نو خالق دی بیا راشه د ایمان مسله کې وګوره نو یو طرف ته هغه دي چې معمولي خبره او د کفر ټاپه د باندې لګوي کافر او مرتد ده د هغوی په جبه باندې پروت دی بل طرف ته هغه دي چې د سره څوک کافر کیږي نه وایي د مرجئه دي نو دغه خوارج دي تکفیریان دي او بل طرف ته څوک دي مرجئه او موږ الحمدلله منځ کې یو چې نه په ګناه باندې موږ څوک نشو کافر کولی الا هغه ګناه چې الله او د الله رسول پرې څوک کافر کړي د هغې نه علاوه په دغه ګناهونو باندې موږ څوک نه کافر کوو ها فاسق یې ګڼو بيدينه غنو خو کافر ورته نه وایو او د مسلمانانو د وینو عزت او احترام کو مرجئه ته موږ دا وایو نه ساسو منهج غلط دا ایمان کمیږي زیاتی او کله نه کله دومره کم شي چې بالکل ختم شي نو چې ختم شي نو سړی څه شي او کافر شو چې الله او الله رسول ته کافر وایي نو هغوی ته موږ مسلمانان نشو ویل رد شو په دواړو فریقینو باندې بیا د هغې نه بعد راشه مسله د علما کرامو بعض علما کرامو ادب او احترام کې دومره مخکې تللي دي چې د علماو نه یې سم پیغمبران جوړ کړي نو د عالم خبره لکه د پیغمبر خبره او بعض هغه دي چې ته ورته که امام بخاري رایت کړي نو ما وغه یو شی نه او ما دی وسرین بخپل دا اوریدلو یو جاهلو اجهل خلق الله على ارض الله دا الله په ځمکه باندې الله په مخلوق کې دغه جاهل انسان او خبره ترې وسره وکس کولی چې لکه دا مسله کې دا دی امام احمد بن حنبل رحمه الله امام احمد بن حنبل ویسو امام احمد بن حنبل ویسو خبره د قران او حدیث کو ما وغو یو شانی نداغ جاهلان دي ودا دي أجهل خلق الله على أرض الله أو دا بكور كي جكم خر ولا لدي دا غنى زياد غط خر دي چه سوك بالكل علماء ختمي چه دا علماء دي دي كو تسي دا كم زين دي ديني زكري نشان واسطة دي لري كي نو تاكي باتي سشو یو سړی بر بلډینګ ته وخته پوړې استعمال کې به پوړې گزار کړي
زب خپل را ختلم دروغ دی ویل ز سو خپل نشه خته نو د باز د علماونه به مسلې زدکی به بل زره شوی دغه عالم کافر دی کم یو اغه د ودری کال جو سلطه سبق یو او هغه کافر شوی لکه نو د ایمان خوته ته غخ ولو نه هغه کافر شو د زو په ملک غټه مسله ده سبق به د عالم سره وای بیا د ایمان دومره ډیر شي د دې د تقوا د ټیکداري چې اغستی د دې ایمان دومره ډیر شي چې کوم استاد چې ته ایمان خوله د اغسې شي هغه کافر کی دا کافر دی درباری مولا دی خو د دین خو ته دغه نه وځد کړي وو ځد کړي وو دغه نه به تکړه شو کړي اوس هغه کافر کو هغه ته وس اوس موږ دین ځد کړي دي مسلمانان به کمو کمو به دې چې کوم ځکه ملاویږي سبانه به جوړو چې د اسلام نه لری کوچر مسلمانانو د عدد لک کم شي او مسلمانان لک کمزوري شي او مسلمانان په دې مسلو کې ونخلي او غټي مسلې دي پاتې شي او دشمن زورور شي اوس موږ دا کوشش وکړو کوم ځکه چې سبق هم ډیر کړي نو موږ وایو دا په غلط لري هغه په غلط قدر او احترام کې واخو د پیغمبر درجه ته کوم مرسته وکړه او په عکس وایي نور ته وایي نه چې دا علما نه ولا لازم کبر دین باندې پوش تاسو دا قرآن نه راغستی دی لاس کې نو دا قرآن خدا خو په عربی جمع کړي زی په ډیره کې په کور کې یاد وي زه التزان تفسیر کوي په شرنګ کې نه پوه مې دا سې دی اوس نه دی چې عالم ته کې نه ته په پوه شي دی کې سې دی او سو یو الله او سنو یو سو یو الله پیغمبر نو دا دی عالم دا حق نه انکار کول دا ظلم نه دا ما یوسو مثالونه به اگر که مثالونه نورم ډیر زیات دي چې زمنګ الحمدلله امت دا د وسطیت امت ته زمنګ منهج هغه د اعتدال او د وسطیت منهج د الله د موږ برقرار ساتي د دې امت دی فضیلت وګوره لتكونوا شهداء على الناس د دې د پاره چې تاسو شي ګواهان په خلکو ويكون الرسول عليكم شهيدا او شي پیغمبر گوا پتاسو حدیث کی درج او صحیح بخاری کی دا حدیث تی صحیح مسلم کی په نورو ډیرو کتابونو کی چې د قیامت پر ورځ بل الله تری نور امتونو نه تپوسو کی چې پیغمبر درغلو تاسو ته دین باندې کړو به چې نه یا الله نو راغلی دا پیغمبر نه به الله ته پوښتنه کوي ته تلې دین دې باندې کړو او یا الله دین باندې کړو سو گواهی په دې باندې وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم محمد صلی الله علیه وسلم امت په گواهی دا زمونږ د امت په گواهیو کې چې او یا الله ستا پیغمبر مونږ ته ویلو رسول الله صلی الله علیه وسلم لکه نوح علیه السلام دعوت رسوله کنه دے رسوله دا خبر مونږ ته چار رسوله ده رسول الله صلی الله نو مونږ به گواہی کو چې الله او نوح علیہ السلام خپل قوم له دعوت ورکړو دا خبر مونږ ته زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو ولې بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم مونږ باندې گواہی نو دا امت غره امت شو او د دې امت سردار پیغمبر هغه غره انسان شو او غره پیغمبر شو په پیغمبرانو کې او دا قیامت پر ورځ به هغه مقام الله ټول مخلوقات ته اشاره کوي چې خپل سترګو به وي چې کله دا ټول انسانان په پیغمبرانو په ځی چې الله ته وایي حساب کتاب شروع کی او یو پیغمبر به دا خبر الله ته نشي کول ټول به الله نه یریږي رسول الله صلی الله علیه وسلم په سجده به پرې په اوږده سجده باندې او دا الله حمدونه او ثناګانې او رسول الله صلی الله علیه وسلم حمدونه او ثناګانې به زه ووایم نبی ابو تعالی وجه سر اوچت که سغواړی به در کو لچا سپارش کې قبول به کو رسول سم بوتی چې الله حساب کتاب شروع ک دغه شت رسول الله صلی الله علیه وسلم به پولیس سرت مې ټول مخ کې تیری او دی رحم او کرم ته ګوره سمره مهربانه پیغمبر سمره مینو به موږ باندې یو زمونږ د مینا چې کوم ځکه حدیث راشه غیله باندې جوړو کو چې عمل پیونه کو کلو استا مذہب کلو کلو زمان مذہب کلو کلو یاغی کی منسوخ تے
زمونږ د پاره نه دی او د عربو د پاره دی. حدیث کې درې چې رسول صلی الله علیه وسلم کله ووړي پولیس سرت باندې تیر شي نو په هغه بل طرف پہ ودرېږي، د خپل امت ته به ولاړي او دا به وي چې اللهم سلم سلم، چې یا الله سلامتیا غواړم، سلامتیا غواړم زما د امت، دوی ته سلامتیا ورکړي. بیا د جنت دروازه اول پر څوک کولاوي؟ دا رسول سلم به کولاوي. دا ټول شرف او عزت الله سبحانه وتعالی دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم له ورکړی دی چې هغه زمونږ سردار دی او زمونږ د امت مشر دی. اوس د دې نه بعد الله حکمت بیانوي چې ولې دا قبله بدله شوه. د بیت المقدس نه څه ته واورېده؟ کعبې ته. ولې الله وما جعلنا القبلة التي كنت عليها او من ندقر زولي قبل اغاك ويت باغي باندي الا لنعلم مقر ددير بارا چراخ كاركو من يتبع الرسول اغسوك تتاب داري كيد پیغمبر ممن ينقلب على عقبيه دا غچانه چې اوړي بخپلو پوندو باندې. دا حکمت الله وي د دې سره به مؤمنان راښکاره شي. منافقان هم دي که منافقان هم دعوه کوي، موږ څه یو؟ موږ هم مسلمانان یو، د پیغمبر تابعداري کوو. خو چې دا قسمه مسله راشي نو دې ځي کې به اوس پته ولګي چې څوک په حقیقي معنو باندې د پیغمبر تابعداري کوي او څوک یې نه کوي. دې سې مسلو کې ډېر زیاته پته لګي او ډېر ښه پته لګي. لکه زمونږ په دې ملکونو په دې علاقو کې ډېر خلک به ویني چې هغه دا دعوه کوي پیغمبر باندې مونږ ځان قربانو او دې سي کوو او دا کوو. بیا د دې یو مسله راشي یا د ده په علاقه کې یو رسم او رواج راشي چې ته ورته ووایې وروره دا طریقه د پیغمبر نه وه، دا رسم او رواج د هغه نه و، دا طور او طریقه د هغه نه وه، نو په دغه ځای کې بیا پته ولګي. که صحیح تابعداري د رسول صلی الله علیه وسلم وروره الله دې جنتي که موږ هم دغه غواړو چې د پیغمبر په لار روان شو، کول هم د اوسه پورې ژوند یې کوو، نم کول یو سې کوو، او چې کومه سې تشې ډوزي ولې نه هغه صحیح ده. پیغمبر ته اوس کمزوري و، کمزي کې پیغمبر او کمزي کې منګه. خو د دغې نه مخکې سمې چغې والې وي، موږ د چا په لار یو؟ د پیغمبر په لار یو، موږ د هغه تابعدار یو. چې کله یو مسله راغله چې هغه د ده د قوم خلاف وه، هغه د ده د ملک خلاف وه، هغه د ده د رسم و رواج خلاف وه، هغه د ده د ژبې خلاف وه، هغه د ده د پلار نیکه خلاف وه، نو بیا هغه مسله قرآن او حدیث یې پرېښودو خو خپله طریقه یې پرې نه ښوده. نو یو حکمت دې کې دا دی، خو دې ته غوږ کېدی. وإن كانت لكبيرة او یقینا دا خبره خامخا ګرانه وه. کومه خبره ګرانه وه؟ قبلي نه بدلېدل الله وي، معمولي خبره خو نه، غټه خبره وه. خو دا واورئ، إلا على الذين هدى الله، مگر په هغه کسانو چې الله ورته هدایت کړی دی. ښه اسانه وه هغوی ته، هېڅ ګرانه نه وه. رسول الله صلی الله عليه وسلم چې کله ده الله ته حکم وکړو چې ته به دغه ته مخکې ده قبل کعبې ته، نو یو صحابي د رسول سره لمونځ وکړو او بیا لاړ. یو جومات باندې تېر شو، جومات کې صحابه کرام ولاړ دي چې هغوی قبا کې، او دغه مسجد قبلتین چې ورته ویل کېږي په دغه طرف باندې، نو څه کسا ولاړ دي لمونځ کوي او مخې کوم طرف ته دی؟ مخې بیت المقدس ته دی. هلته دا او منځ کې ورته ما اوس د پیغمبر سره لمونځ وکړو، او مخ د هغه بیت المقدس ته نه و، مخې کعبې ته کړو، هغه په منځ کې راوګرځي. هېڅ ګرانه نه وه چې پیغمبر کړی دی به یې کوو. دا دې خبرې مطلب دی. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، چې دا خبره خو غټه وه خو مؤمنانو ته آسانه وه. دلته یو فائده مخې ته راغله، یو سوال. دغه صحابه کرام کوم چې په دې منځ کې راګرځېدلي، دې خو مطلب دا شو چې امام د ټولو نه شاته لاړ او ښځې شاته ولاړې وي، هغه د ټولو مخکې شوې. داسې راته وشو، داسې نه دي راته وشوي. د دې بعض خلکو په ذهن کې دا دی چې مخ هغوی راوګرځو، یعنی ولاړ داسې بس یو ټنیو کوو شاته شو.
دي سنه پورا را تاو شوی پورا چی را تاو شو نو دا پورا چی را تاو شو نو پورا چکر طولو لگو پورا جماعت کی چکر لگی نا پورا جماعت کی ولی لگی پا نیم جماعت کی لکه اوس که زه دیزی که ولاړم او قبل آغا دا نو زه به د دیزی نه ځمه چېرته آغا ځېته دا نیم جومات شو که پوره جومات شو نیم جومات شو نو دا راوګرځېدو د عوامو په ذهن کې دا ده اوس هم تاسو ډېر کسانو ذهن کې دا وه داسې وکړه نه وه چې لکه مخ را ګرځومه ته وایي چې امام داسې ولاړه بس به شای کړه قبلې ته شای کړه مخې دې بل طرف ته خو دې سره خو امام شای ته لاړ او خزی مخی ترالی دیو مسئله مخی ترالی و فائده یاد ساتی اللہ ویچنا مؤمنانو تگران نوا وما کان اللہ لیضیع ایمانکم او ندی اللہ چی برباد کی ایمانونا استاسو ان اللہ بالناس لرؤوف رحیم یقیناً اللہ بخلق دیر شفقت کون کے مہربان دے مہربانی دا دے چی ایمانوں نے خراب پئی بعضو کسانو دا اعتراضو کچی دا وصف پوری واللس میشت منگ بیت المقدس نموز کردے او بدی که خود دیر صحابہ کرام دیسی وچی آغا وفات شوی دی دا خود آغوی اغا منزون لارو برباد شو زمانگ اغا منزون لارو برباد شو اللہ تعینا منزونم ندی برباد شو او مونس تا دیزی که سوی ایمان دیزی که دا مسئله دا ساتی چی پا ایمان که بدن لازم عملی ایمان دا پار دری خبری لازم دی چا تا یادی دی پا جب بانی اقرار کول پا زرکی دا خبر منل لغی تصدیق کول او پا اندامونو بانی عمل کول پس گوره چی دی که یو کم که نسی شاید جوڑی گی منافقانو با اقرار کول پا خلک نه کهو عمل بے کهو کنے بے کهو کهو بے مشکل پس کیو زلکی نو فرعون فزلکی منل کنے منل فزلکی خوی منل کنے چیز الہ نیم و الہ چی دیگا امدگا دا موسیٰ علیہ السلام دا رب دے خوب خلے نیو عمل نکو کافر دغشان یو سلے داوی چیز کلیمہ ویم فزلکی منم خوب بالکل اس عمل نکو ما نہ منز نہ روجا نہ زکاة نہ جہاد نہ انفاء اسم نشت اسم نکم نہ مسلمان دے نہ نو پہ ایمان کی دری خبر لازم دی جبا زر پا دمونو بانے عمل دلیل بھی سلے چی عمل لازم دی چی دیزی کہ اللہ عمل تسو منز تسوی ایمانی ورتو او منز عمل نہ دا پہ ایمان کی لازم دی بلا مسئلہ دلتا دلتا یو تناشنا خبر زکر کم بعضو کسان تا منگ نصیحتو کم چستا پا دی منزکی دا طریقہ دا سیدن دا خا خا اغا پنزوس کارا چی منگ کلی دی اغا اغا لارو تبا شو از منگ دا مشاران اغا منزون بمنی قبول شو اغا هم لارو جهنم تا دیر غلط شوقی داری بعضو چی دا تکی ووری چی زمان مشاران جهنم تا تلی یا دا اغوی منزونی دی قبول تا تا چاوی چی دا اغوی منزونی دی قبول شو او تا تا چاوی چا غوی کافران او کستاری دی شوق کی تبی دا فتوی لگو امو خدا فتوی نلگو پا مسلمانانو بانی دا غوی ببارکی منگ داوی که دا غلطی با غوی کوا اللہ دیو بخی پتا وطنوا اللہ دیو برحمو کی خبر ختم شو خوز خبر دیدی که زمان استاد مو تا با خبر اگو تا سل زی شاد سل چی قصص شروع کم تا پلار نکا را مخی تک پلار نکا پریده دا غوی معامله چا سرده دا اللہ سرده و دیدی که خبر زمان استاد او ناغ منزون برباد شوی دی کم چی تا مخی کردی نیدی برباد دا اللہ نزمان امید دی چی اغا منزون با قبلی خو وستا تا پتا ولگی دا چی دا کار غلط تی او دا دین با دی که نو وسی قصدن که وستا مجرم او چی کل خبر نوی نو مجرم نوی او چی خبر شو بی که نو سشوی مجرم شو قد نرى تقلب وجهك في السماء يقينا منك إنو على ولد على ولد مخستاس ما انت رفتا رسول صلى الله عليه وسلم فزرك داوتش دا قبلكم تربشي
کعبش دی خو خوا کی دی پیغمبرانو قبل او دی ابراهیم علی السلام قبل او نو دی اسمان ته کتور کتو کسوح راش الله ته دی زکو چې منګ لیدیت کله چې وتا مخ اړو راړو د اسمان طرف فلنولينك قبلة ترضاها نخام خام قالوا تادسي قبلتا تتخوخي أغيل را كما قبلة كعبة الرسول صلى الله عليه وسلم فولي وجهك شطر المسجد الحرام نوال ومخبل بطرف دا مسجد حرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطرا او چرته چې تاسو نوالوي مخونه خپل په طرف د کعبې وان الذين اوتوا الكتاب او یقینا کسان چې ورکړی شوی دی هغوی ته کتاب ليعلمون انه الحق من ربهم خامخا پوهیږي هغوی چې دا قبله بدلېدل حق دی د طرف د رب د هغوی نه هغوی ته څنګه پته وه تورات کې دا راغلي وو تورات کې دا وو چې پیغمبر به راځي دا صفات دي یوه پکې دا ده چې قبله به هغه کعبه هغې ته وبدلېږي الله دوی ته هم پته وه زه داسې نه مې وما الله بغافل عما يعملون او ندي الله بخبر دا غاملون نجدوي كي دي جي كي وصو احكام دا قبلي سر تعلق ساتيغ و باختصار سر ذكركو يجي وخ لك دي او باقي جي كم احكام و مسائل قبلي سر اغب سبا ذكركو اولاني مسألة دا يد ساتي جي قبلي تا مخكول دا دا منزب شروطو كي دا منزب پار دي شرطوني دي يو شرط سده قبلی ته مخ کول او چې څوک قبلی ته نه مخ کوي قصدن عمدن سره د استطاعت نه د مونځ نه قبلی په درې حالاتو کې قبلی ته مخ کول لازم نه دي درې حالاتو کې قبلی ته مخ کول لازم نه دي یو چې انسان بیماری او دسی بیماری چې طاقت نه چې قبلې ته مخ کې او څوک نه چې قبلې ته کې نو دیو په خپل حال باندې مونږ کوي ځکه چې الله په قران کې سوې فتقوا الله ما استطعتم سمرتا کی زوري او طاقت تی بد الله بندگی کو نه ده طاقت رسی و دا یو حال شو دویم د جنگ په حال کې او د یری په حالاتو کې فإن خفتم فرجالا او ركبانا که پیاده بیا روانې مونځ کوئ که سواری په سورلۍ باندې هم مونځ کولی شي په دغه حال کې نو دې ټیم کې که قبلې ته دې مخ نه وي نو څه حرج نشته او درېیم حال کوم یو دی سفر کې نفلي مونځ په سورلۍ باندې کول نو دی ټیم کې لکه صحیح هلو کې د حدیثونو شته نورو کتابونو کې چې دی ټیم کې قبلې ته مخ کول لازم نه دي لکه یو سړی دی وی ترمونځ کوي په ګاډي کې ناستې په سفر دی په ګاډي کې ناستې او وی ترمونځ کوي او دا ګاډه خو چې کوم طرف ته لاړ نو دا مونځ د ده صحیح دی که نه دی صحیح دی نو نفلي مونځ په سورلۍ باندې کول دا جایز دي او چې کوم طرف ته د هغې سورلۍ مخه شوه هېڅ خبره نه ده او دا د رسول صلی الله علیه وسلم طریقه وه چې نفلي مونځ به یې کوو په سورلۍ باندې او د دې دلاسه نفاس خلک وایي دین هم اسان کو وي اول خو دا خبره ستا غلطه دین هم اسان کو موږ کوم دې اسان کړی موږ چې ټیکه اخیستی دي اسانولو ګرانه دا خو د الله دین دی دویمه خبره دا خو چې دې څه ووایي چې نفلي مونځ په سورلۍ باندې کېږي دا خو د خلکو ته عبادت کول اسان کړو دولس ګنټې سفر دی په ګاډي کې ناستې غیبت کوي سندرې اوري خوب کوي یو شی کوي بل شی کوي هېڅ خبره نه ده خو که درته ووایي چې نفلي مونځ په سورلۍ کېږي یاره دین هم ډېر اسان کړو دا پیغمبر اسان کړی هغه دا مسله بیان کړې نو د دغه قیسو نه دا ښه نه ده چې دی پکې اصو رکاته مونځ وکړي اجر به ورته میلاوشي نو دا درې حالات دي ځان سره یاد ساتئ
بلا مسألة يو سرية دي أغطى قبلنا دا معلومة نو بدل عزيم دي جي قبل بمعلومي دا قبل دا معلومون دي لطريقي دي لكا نور خاطر طرف تو گوري بكم زمان نور دوبيگي او دغشان سپومي ستوري بدي من چي سوك پوه أغطى قبل معلومولش دغشان دا غلاقي كسوكي دا غنى تپوس كول یا زمان پا دي وقت كي چي دغه جوړی شوی دی د محرابونه د علاقې کې وګوري جومات محرابونه کوم طرف ته دي او نن سبا چې له کومې آلې راوتي دا هم سړی استعمالولی شي په دې موبایلو کې یا په ګړو کې یا په کمپیوټر کې یو سړی دی پوره کوشش یې وکړو او مونځ یې وکړو وروسته ورته پته ولګېده چې قبله دغه نه وه او دا مونځ یې صحیح دی که نه دی صحیح دی إلا دا كده كوشش ني كده دا قبله دا معلومه ولا بس ودري دو أو رسا پتو يجي قبله سي نو نمونزي سي دا بيام بيا نره سي زكي چه اغا ولني بدأت عملو كو فتق الله ما استطعت اخبر وس مطابق كوششو كو ودا دوهم كوشش نره كده نو دا منز دا سي نره دا يو مسألة دا ساته بلا مسألة معمولی کګه د قبلې نه د څه نقصانې نه دي لکه زما قبله دي چې دی خی طرف ته ده خو سړی مثال کې خی طرف ته لږ کوږ شوی دی یا ګس ته نو دومره سختي به پکې نه کوي چې بس استا مونځ ونه شو ولې ځکه چې د قبلې د کعبې طرف ته مخ کول غواړي طرف خو ټول طرف راځي لکه یو سړی معمولی کوږ شي د قبلې نه نو دا څه نقصانی خبره نه ده دا یاده ساتئ بلا مسألة بديزي كي أغدا چي كلا كابي تنجدي نو كابي تبا مخكي لازم أو چي كلا لري نو دا كابي طرف تبا مخكي لكا ديزي كي الله سبحانه وتعالى سوي فولي وجهك شطر المسجد الحرام طرف المسجد الحرام هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.